السلام علیکم امید دې خبره تاسو ټول ته په نوې بلاګ کې هر کله وایم نو راځي چې نن ورځی بلاګ شروع کو هواي نه چوبې سوار وځره له هر سره او سحر شو بلاګ سٹارټ شو دا چې کینور چې دی کنه نو بالکل بس د غرون نه راخاره کړي کې شوې دي تقریبا سار شپګنی می بجې دي زما بلاګ سٹارټ شو او ځان می تیار کړی دی بس وزو بخپرو کارونو مارونو بس غپ شپ په لګو بلاګ بکو چرته بزای نه په مو سر به دا دې را سره هارونو هارون مرا سره نن زی ځان تیار کړی دی او زما بایک چې دیګن زمانه مخکې را رسیدلی دی بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله اچھا بھائی نو دا چوستے گنا تقریبا دری بجی دی ما سکارون کڑی دی او سکارون جدی گنا اگر آتا لیا پا دی دی اور آگلے ما سٹوڈیو تا کل جزر و جماعت سڑی ہوگی گنا سڑی ہوگی مطلب سار بدا سکول انرجی ٹک بلاگو کما و در روجی دا مطلب دا در روجی اخپل سرات دی سار جی سڑی پاسی گنا ناس بس در سڑی نا خبر اندر ہو جی نا سڑی ہوگی نا سڑی تک اس تلم نی و بس در سڑی نا خبر اندر ہو جی ما سار بس دخ کشاوت اگستے رے صرف بلاگ میں سٹارٹ کرے رے و تر او سا پوری اس تقریبا دری بجی لے او سا پوری ما بلاگ بل شاٹ نو اگستے و سر او رسے دا سٹوڈیو تا میں ورگا چی بلاگو کو گپ شکو لگو خپل کتون کو سر میں لو شو دا چک سٹوڈیو چې رنگ رو رخ کلی کې دو طرف تر روان نه دا ویني دا رنگ پکې ډیر زیات مزه کوي په دې کیمرا کې خپل نه ښکاری یار نو تاسو باندې نه بل دا خبره دا تارونو مورنو به تم لري کو بیا به ډیر زیات خوند کوي او ان شاء الله کو خدای کړي هېری کنا نو ورځ بدرې کې زمونږ رمې چې نو ویډیو بل مر روان نه دا نو دا وا کوي چې ډیر زر راشي دن نزو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه چلې مزه راخې برابر امن نه هیرونه نه الحمدلله ښه شو کړ دې اله کو سکول دې نه خوخيږي څنګه یې سکول فاته لګ ها د نن چې رګن موږ پرون دوه درې سکول ته بوستې پای کې موږ نه خوښ شو نن به یو بل سکول ته تلو او کې دې چې هغه خوښ شي دې بوس وې دا صحیح دې بوس مطلب چینل تھے دل تمہارا چینل تراش ہے روزہ ٹول روزہ ماتے ہم کھولے ویڈیو اوس برو دا کار دے گا جی بس ازو دا سٹوڈیو نا ٹول نور خدا سے کار دے گا جی چاپ تزما دا وختم ام ډیر زیات خراب شوی دی گډوډ شوی دی او ګیرا دار س شټ کوم را شټ کوم اختر را روان دی گنه ځان کولې کوم را کولې کوم تر دا فلای دی سیور دی خو مطلب بیا هم غنا بل دا خبر غنا چې بازار کې مسکار دی غبو کو او غب شپ په لګو بلاک بکو نو چرته زایما مو سره از دې جو اول چاپ غاړه دا والله دې چاپ ور کولاوی بدی موسم کې نه بدی اورځو کې اختر د جګل لورا دې دې مری چاپو نو وار باندې انتهایی غنا او بس زاخه دې خیرو کې نو بالکل خالی دیتا بھی نہیں یو کس ورتا دینا نمبر چاپ نمبر ہاں بھائی نو بدے ٹائم کی چاپ کار ختم شو بازار کاروں ختم شو او واپسی میں کڑے دا کور تراو رسے دما او بھائی کی سدا سے رکھنا جو روز جماعت لا ٹائم دے تقریبا یو گھنٹا یا یو لس منٹ یو گھنٹا دو را ٹائم لا پاتے دے نو ولی زر میں سے جو کو ویزو چرتا چا گھر لگو ڈیر ورز شو وی کنا چ مونگا چرتا کاروں نے لگا ولے او تاس مون چرتا چا گھر لنی اس تیری کاروں نو مانی بیزی ہو کنا نو بلاگ ہونے دے کڑے چا گھر لبگم نہیں ہوتی نو میں تاس بم دزان سرو باسو چرتا زما گپ شپ لگو آغا مخامخ دا غر دا سر چی دے کنا دا سر ملنگ بابا دے مونگا چی نور کلے کم سنگزو کنا پا کوجا کی بدلو روجا کی ہم مطلب زمونگا لگا چوٹی کڑی دے نیوی تلی نو بس علی زر روان دے زا پیدل پیدل روانی ما
زو چکر بولگو تاسو هم د ځان سره بوزو سټی ټیون. نو په دا ټایم کې مونږ راورسېدو سربلنګ بابا ته. دا چې سربلنګ بابا چېرې کنه مکمل خوش یې دا وینې دا علاقه چې کنه دې کې خامخا مازیګر مله ودلته خامخا خلک یي خو روژه رنګنه مکمل ملک خوش یې صرف زمونږ موټر سایکل ولاړلې دا وینې ګوره کله چې روژه شروع شوي دی کنه نو په دې ځایونو کې مطلب خلک افطار پارټۍ کوي خو مطلب داسې بره غرونو سایډ ته یو ځای په ځای کنه خو د سربلنګ خوښ چېرې کنه ورک شوی دی خو زمونږ سره چې کوم مطلب زمونږ چې د سرمالنګ سره کومه مینه ده کنه دې سره کومه مینه نه هغه نه په روژه کې کمی کنه په کوجه کې کمیږي. علي زر را خبره مې څنګه ده سرمالنګ باندې مونږ ډېر مینه یو خیال دې لکه کوئی دغه خبره یو کسل کارونه مې ورانی کې بازی کرے مته جانان دیدن لوړ باندې لکه کار چل کې هم بازی کرے سرمالنګ تر وړو تر شو زمونږ زندگی نور خپل کې یار نور خپل کې فن پیدا شي ګوره خبرم تاسو ته ما پرونی بلاک کې مو ویلو کنه چې لکه مطلب د مصروف ژوند نه لږ غونډه کې ژوند سړی و باسي کنه ګینټا یو نیمه ګینټا دوه ګینټې ژوند سړی و باسي خپل مرګرو سره کینی گپ شپ لګي خبرې اترې وږي نو ژوند هم ده دې انا مو هټول ورس کته مو کړی بس واړی کې په ډیوټیانو باندې سم ستړي شو چې سر ملنګ درا شو نیله دم خیال دې خیال دې دا دې ته ما پرونی مو خپل کتون کو ته ویلو دا زمونږه سوچ چې کنه دا یو مطلب هله کوئی هغه دا وی کنه چې په نظریه را سره یو دې نو چې په نظریه در سره یو کنه او مرګره دې نو مطلب دا ته بختور انسان دې دې زمو شانتي نظریه لري چې لګ مونږ د ژوند سره لري ټول مصروف ژوندګی نه لګ غوندې ژوندګی رو باسي او کینی خوشاله شي او خاندې خبرې ترې کی کف شپ لګي ژوند دار چکر پکې مازی ګر مالې خي بای مونږ موټر سایکل بارو درو داسې په چکر باندې روانو دی بوټی ته خیال شو دا چې کدې ته مونږ برش ګولې وایو پتن لګي تاسو ورته سوای دا ګل چې رګ نه برش په شان دی دا چې کې نوینه او دا بوټی چې کنه نو دا زما دې مرګري کړلې دي زمونږ چېری کنه نو په دې د دې ځای په خپل کې سلیکټ ډیر خدمات شته لکه دوی کې زماره دې مرګري خدمات تي نو دا د کړلې دي خو مطلب مسله دا راغنه زمونږ په خلکو کې شعور کمې دي زمونږ په خلکو کې لکه مطلب هغه دغه نشته کنه چې لکه د اجتماعي سوچ نشته لري خلکو هر سړی ځان له پیدا کوي دا د هغه ځای نه والله داسې خوته ډېر لرې پورې دا بوټي کرلی شو خو بس خلک هر سړی وي چې مطلب ما وکاږلې کور ته مې وړی په حجره کې مې خاخ کړی یا مې په اور بل کړی هر څه نو په کار دا راغنه زمونږ ټول له چې مونږ اجتماعي سوچ وکړو د قام دپاره د ملک دپاره او د ریخاورې دپاره چې سوچ اجتماعي کړو د هله هغې به مونږ بندېږي دا سره سر سړی لګولی مونږ به څه بدل کړو یاره دا تیار چې کوم کله مونږ په 2017 کې دا پلانټیشن کاو کنه ما ډیپارټمنټ هم ویلو او دې ښکلي ښکلي بوټو راوړو دا د دې په فارم باندې وړاس کې چوته وي روګو یا دا بدرو چینارو ډېر ښکلي ښکلي بوټي راوړو دلته به زموږ تکیلې علاقې خلکو وي چې مونږ له بهر د لاچې نه بل شی کرای نه چیلډ ښکلي ښکلي بوټي به دې کې راوړو مونږ به دا سوچو چې هر دې روډ پر کناره باندې دا بوټي وکړو شي دا هایس پنځ زموږ ټول هایس ته نه دا ډېره مزه کوي دا بچانه دا کا بیا چې کوم کله کوم بوټي مونږ کړو دا یا پروټیکشن نه کېدو دلته مال مویشي به دې طرف پاندا هم پروټیکشن غره مال مویشي خو خلکو بلګ مطلب لري کو کنه خلکو ته دې پیدا نه وګنه هو نه پیدا تاسو سوچو کې به دی روډ باندې داسې هغه سره پوری داسې د هغه سره پوری داسې خولي دا ګلونه لاړو وس داسې تک سره سمره خوان بیگاو